واذكروا نعمة الله عليكم بدي آيات كي دا آيات بدي حسكي بيا الله رب العالمين ومسلمانانو تا مخاطب كيجي أو دي تواي تاسو دا الله نعمت رايات كي ستاسو پا منس كي مخ كي سمرة اختلافو سمرة جنگونا وسوا مري وسوا تاسو يو دا بل دشمنان واس يو دا بل وينمي تو يولي خدا الله دا رحمت پا وجي دا دين اسلام پا وجي دا قرآن كريم پا وجي دا نبي عليه السلام پا وجي ستاسو په منځ کې اتحاد او اتفاق رالی سره یو سواس ورونه سواس نو الله رب العالمین د دې نعمت تذکیر ورکوي مؤمنانو ته او در دې غټ نعمت زما عزتمند ورونو نسته د امن نعمت د ورورولۍ نعمت د اتحاد او اتفاق نعمت په یوه کور کې که اختلاف وي نو بیا په هغه کور کې د راحت ژوند نه وي هر یو چې خپله خبره کوي یو د بل خبره نه اوري او جنګونه وي اختلاف وی دا کور ښه ژوند بیا نسی جوړېدلی نو د اسلامي معاشرې ژوند چې د دې په منځ کې اتفاق او اتحاد وي څومره ښایسته ژوند دی دا څومره د الله لوی نعمت دی نو الله رب العالمین فرمایي واذكروا نعمة الله عليكم دا الله هغه نعمت رایاد کئ اذ كنتم اعداء فألف بين قلوبكم کله چې تاسو دشمنان واست یو د بل دشمنان واست د اوس او د خزرج د مدینه منورې اوسیدونکي دوې قبیلې د دوی په منځ کې 120 کاله بدی وه 120 کاله دښمنی وه یو د بل وینې توی کړې دي ډېر جنګونه سوي دي نو نقشه څنګه بدله سوه حالات خدا و چې اعداء تاسو دښمنان واس خو د اسلام په وجې نقشه بدله سوه چې سوه فألف بین قلوبکم ستاسو د زړونو په منځ کې الله رب العالمین یووالی راوستئ او محبت راوستي اتحاد راوستي جوړشت رالی بیا څنګه جوړشت بین قلوبکم د زړو جوړشت زما عزتمند ورونو اصلي روغه اصلي صلحه اصلي اتحاد هغه د زړونو اتحاد دی د دې وجې الله رب العالمین فرمایي چې فألف بین قلوبکم ستاسو د زړونو په منځ کې اتحاد رالی یووالی رالی ډیر وخت داسې وسي چې کله د دوو خلکو په منځ کې خوابدی وي یا جنگ وي یا جدال وي نو نور خلک راسي د هغو په منځ کې جوړ جاړی وکړي خو د دوی د زړونو نه وي خوښه دوی نه غواړي چې دوستي وکړي اتحاد او اتفاق وکړي خو د نورو خلکو د وجې بس راسي لاسونه سره میلاو کړي او په زړو کې هغه نفرت موجوده وي صرف د خولې جوړی وکړي لاسونه میلاو کړي ستړی مسی وکړي کله کله غاړه هم میلاو کړي خو وروسته بیا یو په بل پسې خبرې کوي یو څو ورځې بعد بیرته جنګونه شروع سي اختلاف شروع سي دا ولې دا د دې وجې چې د دې د زړو اتحاد نه و اصل اتحاد او اصل جوړښت خو د زړو جوړښت دی نو دې وجه الله رب العالمین فرمایي چې فألف بین قلوبکم ستاسو د زړونو په منځ کې الله رب العالمین یووالی راوستی فأصبحتم بنعمته اخوانا نو تاسو وګرځېدلاس لکه سحار فأصبحتم په دې کې د صباح معنا پرته ده وګرځېداس ورونه لکه سحار د الله د نعمت په وجې زما عزتمن ورونو په دې کې دا نقطه پرته ده چې دا اختلاف او دا تفرقې او دا ظلم او دا جنګونه دا مثال د شپې دی دا تیاره ده او یووالی اتحاد او اتفاق دا صباح دی دا سهار دی فأصبحتم نو وګرځې داس لکه سپین سهار بنعمته د الله په نعمت سره چې هغه قرآن دی د نبی علیه السلام راتګ و مدینې منورې ته او دین اسلام دی اخوانه ورونه ورونه زما عزتمند ورونو دا د الله رب العالمین ډیر لوی نعمت دی هر چاته چې الله تعالی دا نعمت ورکړي ورورولي د دې په منځ کې موجوده وي اتحاد او اتفاق وي نو د هغو ښه ژوند وي ښایسته ژوند وي او الله رب العالمین دې مسلې ته په قرآن کریم کې ډیر زور ورکوي هر ځای دا بیانوي چې مؤمنان مسلمانان باید چې په خپل منځ کې سره ورونه وي یو لاس وي و کافرانو ته یو وي د دې په منځ کې اختلاف نه وي فرقې نه وي خدا الله رب العالمین هغه قدری فیصله ده چې اختلاف به وي.